کټمانی بیټسمن تل دې ته ماده وی چی د غټ شاټ هڅه وکي دا وګورئ تاسو د غټستان چې نه راوتلې د غټ شاټ هڅه نه کوي او فقط هغه سیټ بیټسمن ته د شاټ یا د بیټینګ موقع ورکړي شپږ نوې رن دې کړی تر اوسه پورې رائټ ناټ اوټ ولاړ دی نو دا ما مخ کې یادونه وکړه چې ډېر یو خطرناک بیټسمن دی نو د ورځ دران دی که چیرته اوټ کړی شي نو ډېره به ښایي بیا هم یو ومنډه څلور بالا تر سره شوي دي د دولت زدران تر دې دمه د وروستي اور یو سلو څلور نوي رنځه واقعا ډېر غټ ټارګټ دی چې په دغه ټورنامنټ کې افغان لوبډلې ته کېښودل کېږي او د انګلینډ لوبغاړي هم ډېر خوشحاله معلومېږي ځکه چې ډېر غټ ټارګټ یې د افغان بیټسمنانو پر وړاندې دا هم پنځم بال دا ورستی اور او دا یو ورټ شاټ هڅه بیل او چې وېکټ کریم صادق او چې په ورستی یو شیبو کې دولت زدران وشو کولای شي و وېکټ تر لاسه کې خدا غوښ کې څه فائدہ نه لري وېکټ هغه چې هغه سره پنځه وېکټ شتلا برسپن او چې ولا وکټې په 12 ورنځونو لاسه ورکړې ولاندې دا مبه واخلو لدا مې ورسته به تر غرسو بیا هم خره لاست لکه څنګه چې مله میږي نو له وړه راغی دا هم پټیل دی ورسته باندې دا ورسته او ورسته باندې پټیل چې ډېر یو خطرناک بیټسمن دی زما پاند دغه پټیل هم زما پان رائټ چې کوم دی هغه سټرایک ته ولاړ دی او رائټ هماغه بیټسمن چې درې رنځی خپلې سنچری یا سلیزې ته پاتې دي نو تمه ده چې دغه سلیزه دولت زدران نه پوره نه کړی شي او د یو غټ شاټ هڅه او بیټسمن فیلډر موجود دی او د دوه منډو چانس موجود وو او هغه بیټسمن هم ونه شو کولای چې سنچری ترسره کړي نو دولت زدران نسبتا د تیرو بالرانو په پرتله دغه وروستی اور خطر سره کو ښې ولوبه بالکل او همدارنګه اورونه هم شلاوله پاتور رسل چې د یو سلو ونه یې منډو هدف افغان لوبغاړو ته وټاکه هیله مندم چې زموږ لوبغاړي لوبا په سمه توګه سره بدون د کوم احساساتو چې دوی احساساتو کړی شي وشي کولای چې خپل وېکټ هم وساتي او کوم هدف چې دوی ته ټاکل شوی ده هغه په سمه توګه سره سرته ورسوي او لوبه د ځان په ګټه باندې پاته ورسوي په همدې هیله زو لیدونکو یو لنډه دماغ خلو د امیر وروسته بیا هم ستاسو سره